𝐵𝑠𝑚𝑖𝑙𝑙𝑎�ِهِ الرحمن الرحیم. په پلاټ کمانډ سمپلیفاید ورژن د پلاټ دا دی. دلته مونږ څه وویل چې په دغه کې د ایکس او واي دا دواړه مونږ سره یو ویکټر ارې وي. همیشه لپاره چې کله هم تاسو پلاټ کو چې څومره ویلیو په ایکس ایکسس باندې وي همدومره ویلیو بېر سره په واي ایکسس باندې وي. مطلب دا چې سایز د ویکټر دواړو دا به مونږ سره څه وي، دا به سیم وي. په ډیفرنٹ سایز باندې به تواله شیر کوي، ایرر بیلر کوي. دا به کې یو ضروري خبره وه. دغه نه بعد به زه نیکسټ سلاید له لاړ شم. په نیکسټ سلاید کې یو آوټپوټ یې ورکړی دی چې شي په دا پلاټ مونږ سره ډرا شوی. دلته رینډملی د ایکس او د واي ویلیو دی. ایکس کې 1 نه واخله تر چی پورې 10 پورې 1 2 3 5 7 7.58 ټوټل دا 10 ویلیو دی. دلته چې دا مختلف ویلیو ورکړي نو دا 1 نه تر 10 پورې ویلیو شولې چې دا کومې ویلیو اوس په کوم ځای کې دا میچ پوری په باندې بچي کې دا به پرنټ کی. دا مونږ سره چې دا 1 دی د ایکس ویلیو، نو د واي ویلیو چې د واي ویلیو ټو ګوره دلته ایکس ایکسس باندې 1 دی، د واي سمالست ویلیو چې دا 2. نو دلته مونږ سره او دلته ویلیو چې په فرست کوادرنټ کې راوستلي ځکه چې دا مونږ سره ټوټل څومره ویلیو یې پازیټیو وي. بیا چې مونږ سره دا 2 شي نو واي ویلیو څومره 6.5 ته، دا چې 3 شي نو دا څومره شو 7، دا چې 5 شي دا ډایرکټ شته 5 دا مونږ سره 5 باندې به دا شی راشي. نو نورملی دا چې کوم تاسو ته د آوټپوټ ښکاري دا په شي باندې دا په دبره کومه ډیټا ده په دغه ډیټا باندې دا پلاټ را شوی دی. بیا په دغه پلاټ کې که تاسو وکړو مونږ ډیفالت پلاټ چې کوم فنکشن دی استعمال کړی، که مونږ وغواړو چې په دغه کې ملټیپل آپشن راولو نو دا دوه ویکټر خو کمپلسري دي. دلته زه د لاین ریلیټډ مختلف قسم سپیسیفیکیشن لیکلی شم ځکه په دا پلاټ کې لاین دی. بیا مونږ سره پراپرټي نیمز دي. پراپرټي نیمز کې مطلب دا چې که زه مارکر لولم مارکر څه دی یو پراپرټي ده، مارکر له زه سټایل ورکاند یو پراپرټي ده، مارکر له زه کلر ورکاند یو پراپرټي ده، مارکر چې کوم آوټلاین دی آوټلاین له زه کلر ورکاند دا مونږ سره یو پراپرټي ده. نو مونږ سره د پراپرټي نامه او مخې ته څه سره لیکو په دوو طریقو یې لیکلی شو. لاین ریلیټډ چې کومه پراپرټي یې مونږ دلته سمبولیکلی ولیکو. فار ایگزامپل ریډ کا، دا چیک کا، ډیش کا، ډاټډ کا، گرین کا، مختلف قسم دا لاین پراپرټي مونږ ډایرکټ لیکو. دغه نه علاوه چې کوم نورې پراپرټي دغه لپاره به دلته پراپرټي نامه لیکي، کاما دلته به د پراپرټي ویلیو لیکي چې کومه ویلیو ورسره ولیکي. فار ایگزامپل ما سره یو پراپرټي ده چې دا چې کوم مارکر دی د مارکر فیس کلر، نو دا ما سره پراپرټي نامه شو. کاما کې چې زه گرین ولیکم نو ما سره به دغه فیس کلر د کوم مارکر چې وي دا به ما سره په گرین کلر کې راځي. نو دا دواړه چې کوم دي د مونږ سره آپشنل پراپرټي. دغه کې کوم شاید شي لپاره استعمالیږي. نورملی لاین چې کوم سپیسیفایر دی دلته په دغه پراپرټي کې وکړو پهله شی راسي لاین سپیسیفایر. په لاین سپیسیفایر کې مونږ سره شی وي چې دا لاین به مونږ سره سالید وي، کدا به ډیش وي، کدا به ډاټډ وي، کدا به ډاټډ ډیش وي، ډیش ډاټډ به وي. نو که ما شی وکړلو سمپل یو پر ډیش مو وکړلو نو په دغه ډیش باندې به ما سره شی را درومي، دا لاین به سالید را درومي. ډیفالت می موږ سره دلته تاسو کوو کې سوچ شي دی ډیفالت همدا استعمالیږي. مطلب دا چې کدا ویلیو موږ نه لیکوم په خپل باندې دا ویلیو په کې اتوماتیک اچال شي. خزه وړم چې زه دا ریپلیس کوم دا مو سره ډیش راشي نو دلته به شي کوم الریډي دلته مو سره چې دا کوم او راغلی دی په دوزه کې به زه شي وکم په دوزه کې به په سنگل کوډ کې زه دوه پر ډیش وکم، دوه پر ډیش مو وکړلو دلته به زه شي په کاما باندې دا اوس مو شي وکړلو دغه پراپرټي مو دوزه کې د لاین والا سیټ کړله چې دا به څه وي، دا به ډیش ډاټډ وي، یو سنگل په پوینټ باندې ډاټي او په دغه کې فرق دی. ګوره دوزه نه مرن کړلو چې رن مکړو دا لاین کتای شو، دا پهله سالید دی د موږ سره څه شولو دا په ډیش باندې جوړ شولو. اوس که زه وغواړم چې د مو سره څه شي دا ډاټډ شي او دا ډاټډ لپاره موږ سره څه مو دا کولن ولیکلو. غالبا چې کولن دی دلته به زه کنفرم هم کم د ډاټډ لپاره څه دا کولن دی. تاسو دا پراپرټي کتای شو دا زه دوزه نه رن کم نو دا څه شولو دا مو سره ډاټډ شولو. که دلته زه څه وکم دا زه دا ډیش کم نو په ډیش باندې څه شولو دا سالید شولو. که زه وغواړم چې دا مو سره څه شي ډیش ډاټ داسې شکل کې شي نو دلته مو سره څه شولو دا تاسو کتای شو دا مو سره ډیش ډاټ. نو دا د لاین موږ سره اولنۍ چې کومه پراپرټي وه د لاین پراپرټي چې دا مختلف قسم پراپرټي موږ سره استعمالیدای شي دا لاین سپیسیفایر شولو. بیا موږ سره په لاین سپیسیفایر یو خو پکې دا د لاین موږ سره کلرز دي، ریډ گرین بلو مختلف قسم کلر دي چې کوم کلر نورملی موږ سره هغه کلر
چې کومې موږ سره پرایمري یوز کېږي نو هغه کلر دلته بعضې کلر دلته ډیفاین کړي دي لکه RGB دا موږ سره کوم کلر دی دا پرایمري کلر دي که نه مطلب دا دغه نه مختلف قسم نور کلر جوړېږي دا چې کوم دی اوس دلته د سیان چې کوم دی یا میجنټا دی یا د یلو دی یا د بلیک دی نو نورملی دوه قسمه پرایمري کلرز دي کلر کوم تاسو ته کلیر دي موږ سره چې کوم کلر دي دوه قسمه استعمالېږي یو د ډسپلې لپاره استعمالېږي دویم د پرنټینګ لپاره استعمالېږي کله چې تاسو یو ګرافیک کنټینټ جوړوو تاسو کې به د پرنټینګ یا د ګرافیک چې کوم ډسپلې وي دواړه به تاسو کلیر وي زه فار ایگزامپل یو پینافلیکس جوړوم الیکشن لپاره نو پینافلیکس په موبایل کې نه ګوري ډس پرنټ کوي که نه په غاټه پلاټر باندې ډسپلې کوي کله چې تاسو جوړوو نو تاسو څه کوي دغه خپل کلر سکیم دی CMYK ورته وایي CMYK دا د سیان نه ورته دا میجنټا دا یلو ده او دا موږ سره چې د هغه بلیک لپاره نورمالي دا د لاس ورډ راوستل سره دغه کې ډسپلې لپاره چې کوم کلر استعمالېږي RGB ریډ ګرین بلو موږ کله د ډسپلې لپاره چې جوړوو په فیسبوک کې چې لګوو یا مطلب کمپیوټر تعمیل جوړوو هغه موږ همیشه هغه شی استعمالوو دا کلر کمبینیشن به استعمالوو دا کلر کمبینیشن د هر یو کوم کلر دی په میموري کې موږ سره څومره سپیسز دا 8 بیټ ټوټل څومره 24 بیټ نو دا موږ سره یو څومره کمبینیشن جوړېدای شي 2 پاور 24 نو دا تقریبا موږ 6 څونه ملي کلر دغه دریو کلر نه کریټ کیږي امون یې نه چې نه فرق دی په دوه کلر په منځ کې او دا ګوره ډېر مطلب دا چې په پېښور کې یو ډینټر دی انتهایی مطلب دا چې صرف د کلر بالکل چې تاله کوم کلر وي مطلب ګوړې د ویر وستو اوس دا کلر دا سپین دی دا سپین دی موږ ته سپین ښکاري خو دغه چې کوم کمبینیشن د RGB ولا دی دا دغه نه بدل دی نو دا اوس یو ایکسپرټ لیول نورمالي کلر پیکر په نامه باندې تاسو کوم مثال په ګوګل کې تاسو مثال ویب سایټ ډیولپمنٹ کوی چې کو وخت یو کلر دی ته د کلر کوډ پته نه لګی چې دغه پر ځکه کوم کمبینیشن یا په ساده ژبه کې بیرته وایي چې R پکې 100% دی ګرین پکې 100 دی بلو پکې 100 دی نو ته چې وکړه په ګوګل باندې تاسو سره کلر پیکر په نامه باندې ګوګل کې سرچ کړئ چې دا کلر لته شای ویروړي نو باندې اتوماتیکلی تاسو سره دا کوډ راشي ا کوډ کاپی کوئ ته پیسټ کوئ چې تیرن کې بالکل بیگزیک ټو ما کلر وي دا قدرت کار دی چې هغه کوم ډینټر دی چې ګوډي ته وکړي چې ډایرکټ ته پرسنټیج وښیي چې دغه کې دمره دا کلر دی دمره دا ایگزیکټ چې کمپنی ډیټیک کړلو ته ته یې زبر جره ملي رقم نو دا یو سکل دی الله تعالی چاله ویر کی ځکه چې بغیر ماشين نه چې تو ماشين نه پی اپلای کړي د کلر چې کوم پراپرټیز دي وته دمره ایگزیکټ میچ کې نو دا ډېر ګران کار دی البته په ایڈوانس ملکونو کې ممکن دی چې داسې یو سکینر ټایپ ډیوایس ول جوړ کړي چې کلر نه ویروډي چې په بیس باندې موږ سره شی وشي خو دا خبره مې شي پرې وکړه چې دا لاین موږ سره په مختلف کلر کې راتلای شي که زه وغواړم چې زه دا بلیک کم دلته به راشم د خپل چې کوم کوډ دی په دغه کوډ کې به دلته شی ولیکم بلیک لپاره موږ سره شی دی کې دی که نه دلته مو کې کړلو چې رن مو کړلو نو دی شی کړلو دا لاین پراپرټي دا ورسره ولا کلر هم چینج کړلو نو دا موږ سره د لاین کوم د کلر پراپرټیز دي یا سپیسیفایرز دي دا مختلف قسم کلر موږ سره استعمالېږي دا نه بعد موږ سره څه دویم چې او مارکرز موږ سره مختلف قسم مارکس مختلف هغه لپاره استعمالېږي ګوره کله که موږ پلس ولیکلو نو په پلس باندې به څه کېږي ګوره دلته زه پلس لیکم چې څه کېږي دلته چې په کوم ځای کې د ایکس او واي ویلیو سره میچ شوي دلته به څه کېږي دلته به پلس باندې به کمبینیشن وکړي دا به کوم ځای کې لیکي دا اوس موږ سره څه ده مارکر دی که نه مارکر د لپاره به څه لیکو تاسو په کې خپل پلاټ کې چې شی لیکل ضروري دی پراپرټي نامه لیکل ضروري ده که نه ضروري دلته فار ایگزامپل مو څه وکړلو په دغه ځای کې مې دا څه شی مو څه وویل چې څه راوستل غواړم یو مارکر راوستل غواړم د پلس والا نو دلته مې څه وکړو دلته به راشم پلس مې ولیکلو ګوره مې څه کې لاین باندې زه یو مارکر هم ډرا کړم دغه ځای نه راغلم دا تاسو په کزه لګ داسې غټ کم نو دا چې په کوم ځای باندې ویلیو سره میچ شوی په ځای باندې څه ولګاله مارکر یې ولګالو دا مارکر کې مو کوم یو مارکر استعمال کړی پلس مې استعمال کړی نو دلته موږ سره کوم غوړو چې موږ په خپل د لاین باندې څه مارکر راولو نو مارکر د لپاره موږ سره د مختلف قسم پراپرټیز دي مله دا مارکر نامي دلته موږ سره سمبل دي
که ما او ولیکلو نو په او باندې څه سرکولر هغه به راشي که سټیریک مو ولیکلو نو په دغه باندې به سټیریک ولا راسي که ډاټ مو ولیکلو په دغه باندې به هغه کې به پوینټ ولګېږي که ایکس مو ولیکلو په هغه باندې به کراس وشي لکه څرنګه دلته پلس راولو که دا کومې موږ سره ایکسپوننشن دپاره استعمالیږي دا ولیکلو نو دا به کوم قسم موږ سره دا ټرایانګل مختلف ټرایانګل اصل کې څو سایډډ وي 3 سایډ ګوره یو ټرایانګل موږ سره داسې هم کېدی شي په داسې شکل کې پاسبل دی یو ټرایانګل موږ سره داسې هم کېدی شي دا هم ټرایانګل دی کېدل یې یو ټرایانګل موږ سره داسې هم کېدی شي دا هم ټرایانګل دی یو ټرایانګل موږ سره داسې هم کېدی شي زه غواړم چې دا قسمه راشي نو موږ سره شی دا کېرر سیمبل دی زه غواړم چې داسې راشي یا لپاره انورټډ سیمبل دی زه غواړم چې دا راشي دا لپاره موږ سره د لیکس دی زه غواړم چې دا راشي د پارامترز نو دا سیمبلز موږ سره چی لپاره استعمالیږي د مارکر دپاره کوم د مارکرز موږ راوړو دا خو سیمبولیک شول دغه نه علاوه په تیر کې که تاسو خیال وکړو آیس پکې وو هغه لپاره موږ هغه هیلپ له لاړو په ځای کې وان که تاسو ته مو چې ایس د سکویر دپاره راسي نو په دغه باندې موږ سکویر هغه مارکر راوستی شو داسې د ډایمنډ دپاره ډي دی 5 سټار موږ سره دوه قسمه سټارز دي یو پاکستان جنډا کې یو اسرائیل جنډا کې پاکستان هغه 5 کونو والا دی اسرائیل والا 6 کارنر که 5 کارنر والا سټار ته راوستل غواړي هغه دپاره پی ولیکه که 6 سټار راوستل غواړي هغه دپاره ایچ ولیکه د بقایا موږ مان ویډیو کړل فور ایگزامپل دلته به زه دا ایډیټ کم دا چې کومې موږ سره کوډ دی یا په دغه ځای کې به زه څه شی ولیکم دلته مه پی ولیکلو نو په دغه مارکر باندې به څه شی ولګېږي سټار 5 سایډ سټار به په ولګېږي رن مو کړلو چې رن مو کړلو دلته موږ سره په دغه باندې څه شی لګېدلی دا تاسو کتای شوړو سټار دی که نه 5 سټار دا موږ سره دا لاین کمپلیټلی مارکس شولو په څه شي باندې په دا 5 کارنرز چې کومې موږ سره سټار دی نو دا موږ سره په دغه کې د مختلف قسم پراپرټیز دي چې تاسو استعمالولی شو د لاین چې کوم پراپرټي دغه سره د مارکر والا پراپرټي مې استعمالولی شو